نیوز پری چینل لیدونکو سلام ستړي مشه په موکړه تازه لاندو مهم خبرونه ته د افغانستان د اوبو تنظیم له دروای د کابل شکر دره ولسوالۍ کې د شای روس باند جوړیدلو چاره بشپړې او د باند کې اوبو ټولیدل پایل شول. دا باند 9 میلیونه متر مکعب او بزر مکولای او 2200 هکتار از مکه خړوبولای شي. دا باندې 1.2 میگا واټ برېښنا تولیدولو وړتیا هم لري. شای روس باندې و ایرانی شرکت لخوانیک دی لاسو کلونو کې جوړ شو. بلخوا د افغانستان کندهار هرات پر لویا لاره میوند ولسوالۍ کې پر یوه مسافر وړونکي بس د سړک غاړې ماین چاودلی چې 15 کسان یې وژلي او 14 نور ټاپیان دي. پیښه تېره ورځ شوې. د کندهار میرویس خوځوي روغتون مشر ډاکټر داود پرهاد وایي د پیښې ځایه دوی ته د 15 کسانو مړې او 14 ټاپیان ور انتقال شوي چې په وژل شویو کې 4 نجونې او یو سړی دی. د کندهار هرات پر لویا لار پرته میوند ولسوالۍ چې تېره ورځ د وسلوالو طالبانو لاسته ولوېده د حکومتي ځواکونو او وسلوالو طالبانو ترمنځ پکې جګړه روانه ده او طالبانو د څلورو نورو ولسوالیو د نیولو ادعا کوي. کمانډو ځواکونه په لخمري ته ورسېدل. په داسې حال کې چې افغان حکومتي چارواکي وایي طالبانو د وردګ چغتو ولسوالۍ نیولې. دا ډله د پکتیا ډنډ پټان او جنیخیل د بدخشان خاش او غزنی د آب بند ولسوالۍ د نیولو ادعا کوي. طالبانو پرون د چغتو ولسوالۍ د نیولو ادعا کړې وه. اوس د وردګ امنیه قمندان مصطفی معیار بی بی سی سره خبرو کې دا خبر تایید کړی دی. هغه دا هم وایي چې طالبانو 24 افغان سرتیري هم نیولی دي او برخلیک معلوم نه دی. د پلازمینې کابل ګوند ته وردګ کې له د میرداد نرخ او جلریز وروسته د څلورمه ولسوالۍ ده چې طالبان پرې ولکه کوي. طالبان غزنی کې د آب بند ولسوالۍ نیولې دا هم کوي او ځینې سرچینو بی بی سی ته منلی چې دا ولسوالۍ د طالبانو لاسته ورغلې ده. پل خمری ته د کمانډو رسیدل. بلخوا د افغانستان دفاع وزارت د سه‌شنبه په ورځ خپل فیسبوک کې ویډیو خپرولو سره ویلي چې کمانډو ځواکونه د بغلان پل خمری ښار ته ورسېدل. دا وزارت زیاتوي چې پل خمری ښار څنډو کې د شپې د وسلولو پر ضد عملیات پیل کړي دي. ویډیو کې یو امنیتي چارواکی وایي څه چې په وس پوره وي د پل خمری ښار اوسیدونکو د خوندیتوب لپاره به یې درېغ نه کړي او د وسلولو طالبانو پلان به شنډ کړي. لیدونکو له ملتیا مننه. ښې چاره.